डक मैदान मेंस की माँ परहर से न डक मैदान मेंस की लक खालिद इब्न वलीद पस्पिन डगर हक खबर उकड़ा माँ द फिरऔन हे रजान बान गालिबा नकड़ा लक मूसा में पमिंबर हक खबर उकड़ला सा तशबीह द ससर नशम और कवले सा तशबीह द ससर नशम और कवले गुल सर अज़गिद द स्पोगमई पमख दागुना ज़ दखपल मेहमान और सासु पमेंस के हायल नवाक़े कीगम बिला ताखीर ज़ दावत उरकुम खतीब इशात शाहीन ख़त्म नबूवत फसीहुल लिसान लज़ीज़ुल बयान शेखुल कुरान वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद समीउल हक़ पेशावरी साहिब हाफिज़हुल्लाह अमीर वहदतुल मदारिसिल इस्लामिया खैबर पुख्तूनख्वा शेखुल कुरान वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद समीउल हक़ पेशावरी साहिब हाफिज़हुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल्लज़ी अरसला अल्लज़ी अरसलहु बिलहक़्क़ि मुबश्शिरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि वसिराजम मुनीरा। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा उमिरतु अन अअबुद रब्ब हाज़िहिल बल्दतिल्लज़ी हर्रमहा वलहु कुल्लु शै व उमिरतु अन अकून मिनल मुस्लिमीन व अन अतलुअल क़ुरआन फमन इहतदा फ़इन्नमा यहतदी लिनफ्सिहि वमन ज़ल्ल फ़क़ुल इन्नमा अना मिनल मुन्ज़िरीन वक़ुलिल हम्दुलिल्लाहि सयुरीकुम आयातिहि फ़तअरिफ़ूनहा वमा रब्बुक बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محترم اوریدن کو مسلمانانو، نندرم تاریخ دے د ذی الحجہ سوار لسوا سلور سلویختمہ ہجری دا. منگا و تاسو دا اللہ رب العالمین پا توفیق اور امداد د ذل دیر پا دی علاقہ فضل آباد میدان کی جامعہ تعلیم القرآن کی اللہ دین پر نسبت دا اللہ رب العالمین دا رضا دا حصول پا غارز راجمعی زمان بعد ہر لحاظ زمان نغوارا خلق زمان مشران استازان انشاء اللہ العزیز تاسو سر بہم کلام کیگی. زدور طاقت نہ لرم، حیثیت او لیاقت ہم نہ لرم چی دا غی وقت ضائع کم او دا غی دا انتظار باعث و گرزم. دا زی یو حیثیت زما خپل ځای دی. مولانا عباد اللہ صاحب اکرمہ اللہ تعالی د طالبای د وخت نه زما مرګره دی او بیا چې کله هغه د دې ځای د آبادولو اراده کړې وه نو روز اولنا زما سره په مشوره او په رابطه زه چې هر کلم دلته راغلی ما د الله شکر په دې خبره ډېر ادا کړی دی چې الہ العالمین زما مرګري دومره قابل کړل، لایق کړل چې هغوی د غرونو سرونه په مدارس دینیه او عربیه او آباد کړل. بیا خصوصا د دې اهلیه محترمې د دې سره ډېره همکاري ده. بلکې که زه دا خبره وکم چې دا ټول علاقه او د علاقې هر کور او د کورونو هر فرد د مدرسې خیرخوا او معاون دی نو دا به مبالغه آرائی نی. د دې علاقې او د چمګاون عوام خواص نارینا زنانا د مدرسې سره یو خصوصي لگاو لري اور انشاءاللہ العزیز د دې علاقې او د دې قام د پاره به دا ډېر لوی د خیر او د بلای سبب ګرځي او الله دی کی داسې چاپیر دوران د فتنو د سیلاب او چپی د باطل یلغار دی. سنب تاسو خبر یې سنب نا خبر یې دا نا خبرتیام ډیره غوره ده. یو حدیث کی راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دور د فتنوں کی النائم فیہا خیر من الیقظان اود سڑے بدویخ نہ بہتر وی. اود مانا نا خبرہ ویخ مانا خبردار. ناس سڑے بد ولاڑ نہ غورئی او ولاڑ بد تلون کی نہ غورئی. سمرچی او طرف ته د دې فتنو او د اهل فتن نه به پامنی سمرچی نا خبر عمر بدی د ایمان حفاظتی اور سمرچی بیا د دې سره پر رابطه په تعلق
په صحبت او په دیدنې نو د مبتلا کېدو خطرې به پکې ډېري. نو په دې لحاظ خو تاسو ډېر خوش قسمته خلک یې. سره د دې نه بیا په دې علاقه سره د کموالی د اسبابو اور سره د دشواری او د مسائلو د علماء ربانیینو پیدا کېدل او د هغې په زړه کې درد دل راپورته کېدل د قام د خیرخواهۍ او د دوی د نسلونو د ایمان د دفاع تړپ او درد راوچتېدل په تاسو د رب مهربان لویه مهرباني ده. که د دې موږ هزارها شکر ادا کو دا به کم وي، خو بس د خپل طاقت مطابق الله رب العزت په در کې موږ شکر گزار یو اور د دې نعمت عظما قدردان به هم یو. خدا خبره یاد ساتئ په دې دور د فتنو کې د دې مقابله چرته چې نور صفات او صلاحیتونه غواړي الته دو خبرې لازمن اهم غواړي اور دا د جماعت اشاعت التوحید و سنت تر امتیازم دے د نور جماعتونو تحریکونو نا چې په دې جماعت کې یو د قائد نواله تر ادنا کارکن پوری هر یو د للہیت په جذبه سرشار د اخلاص په دولت مالامال د دنیا د لالچونو نا د دنیا د مفاداتو د امیدونو نا د اقتدار د هوسنا د دولت د پوجا پاٹنا مبرہ د توحید او سنت د اشاعت په جذبہ میدان کې ولاړ دے. زګورم کله کله بازی خلق اغه د دین هټ کر اخلاص او د للہیت نہ ہٹ کر بل طرف تا نور نیتنا عزائم مقاصد ارادی خپل زړونو کې پیدا کینو هغه ناکام شي. دویمه خبره د دې جماعت او د دې میشن د پاره بار یو دو گاڑی بیزه ولاړ یو سور ویټس دی یو سوزکای لره کوم ډریور چې لارې نه څنډه تکای نور کسان راځي لاره بندره. دویمه اهم خبره او لازمی خبره اگر رد منکر دے امر بالمعروف آسانمو خلق و قوم لیکن د منکرات رد د باطل مقابلی کی ادریدل او د فتنو سر قلم اول داد دی جماعت تر امتیاز دے. کاغا باطل ظلم عظیم شرک کون کے ہو کاغا پا ختم نبوت دا نبی آخر الزمان ڈاکا چون کے ہو کاغا دا صحابہ کرامو د شان خلاف گستاخانہ خبری کون کے ہو کاغا پا بلا جامع کی د الحاد د دہریت د سیکولرزم یا د پرویزیت یا د روشن خیالے یا د وحدت ادیان یا پا بلنم باندی چی کل فتنہ پورتا شوی دا دی جماعت غړو د دې جماعت مشرانو عالمانو داغي نشاندهی کړي دا او د امت د ایمانونو د دفاع لپاره په فرنٹ لاین د هر قربانې د ورکولو نه دریغ نه دی کړی. نن هم جماعت اور د جماعت علماء ورکران د خپلو آباو خپلو اکابرینو خپلو استادانو د خپلو محسنینو
اگر روش بن پریدی که مدرسه وی که تقریر وی که تصنیف وی که هر شعبه د خدمت د دین وی هغه د دنیا د تمام لالچونو نه پاک د دنیا د هوس نه د دولت د لالچ نه پاک زمنګ نه ووټ پکار دی نه نوٹ پکار دی زمنګ خپل ایمان او ستاسو ایمان او د الله رضا پکار دی زمنګ د خپل نسلونو ایمانونه پکار دی دا ذمہ داری او دا ډیوټي موږ له قران عظیم را کړی دا ولتکم منکم امه يدعون الى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر پکار دا چی پتاسو کی یو ڈل داسی وی یو جماعت یو گرو داسی پکار دے یدعون الی الخیر چی خلق لا دعوت ورکی بلنا ورکی خیر طرف تا لوی خیر تمام خیرونو کی خیر د لا الہ الا اللہ دا عقیدی دے اور د دی لا الہ الا اللہ مسئلہ د توحید دا د قرآن عظیم مقصدی مسئلہ دا نو قرآن تم خیر کثیر وی قرآن تم کوثر وی خیر مما یجمعون وی زکا چی لوی خیر پا خیرونو کی دا اللہ قرآن دے سورہ آل عمران کی اللہ کریم چی دخپل توحید دلائل بیانی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک اللتی تجری فی البحر بما ينفع الناس یو دلیل دا اللہ دا وحدانیت دا دے والفلک اللتی تجری فی البحر آغا کشتے چی دا دریاب دوبو پا سر باندی روانا دا دا دی دریاب دوبو سینش لی او خپل منزل طرف تزی یو دانه د شگی تاسو د دیو بو په سر باندې سارول نشه اور دمرا وزنی جهاز بما ينفع الناس روان دے عام مفسرین وی ما ينفع الناس دا ما ينفع الناس نا مراد اموال تجارت دی عام مفسرین دق خبر کئی چی دا باہری جہازونو کی پٹنونو ٹنونو بلکی پسونو ٹنونو مال دیو وطن بل وطن تپاسانے منتقل کیگی دا تجارت دیر نفع مند زکے دی تما ينفع الناس ہوئی لیکن بعض محققین ہوئی اصل ما ينفع الناس آغا لا الہ الا اللہ دے اصل ما ينفع الناس د خلقو نفع پا لا الہ الا اللہ کی دا کلچ دا کشتے روانا دا دعوت ور کی اعلان کی چی اللہ نہ غیر بل الہ نشتا ولی و ان نشا نغرقهم فلا صریخ لهم دا قرآن دا زڑا پا زڑا کی دا خبر پرتا دا دا قرآن زڑا قلب القرآن سورہ یاسین دے اور دا غیزڑ دا آیت 43 نمبر آیت دے اللہ کریم فرمائی کہ زمون خواخشی منگ دا کشتے با پا دریاب کی ڈوب کو بیا با سوک فریاد رس نہیں ددی دا پارا سوک ددی پکار اوری دن کے دی مشکل نہ دی لرا رئیستن کے بنی دا مسئلہ
ان نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم. دا مسئلہ دا توحید دا کرکا دا شرک دا قیما ینفع الناس دے. آغا دا اوچی خدایان دا مشرکانو پوچا با پاتشول کلچی دی با سفر پا دریاب کی کو اذا رکبو فی الفلکی دعو اللہ مخلصین له الدین. اذا رکبو فی الفلکی کلچی دا پجاریان دلات و منات و دو بلو دو عزا کشتے کی سوارشی ندی یو اللہ تا پا اخلاص چغی ہوئی غیر اللہ تا چغی نوئی بل بابا تا فریاد نکی بل چاہت اخپل فریاد نڑواندی کئی زکا پدی پوئیگی چی پا دریاب کی دی چالاس نرسی واک نرسی دل تو خواک و اختیار دے یو اللہ قادر مطلق و دا مختار کل دے. اگا مسئلہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بے پی جگڑے کولی اگا بے پخپل پا دریاب کیو من الاخلیسو دینکم للہ چگی بے والی او خلقو خپل پکار یو اللہ تا خاص کئے یو اللہ تا چگا کئے. اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان نمخ کی تختید فتح مکی پورز کشتے کی ناس دے دریاب کی چپیر آلی کشتے گیر اکڑا ملاوی اخلصو دینکم للہ دوی دا خبر خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرد جنگوا دا خبری ولی کوئے لات بابا منات بابا یولسمی زوان دولسمی زوان دا دولسو کالو ڈوبا بیڑای را استن کے ولی اگئی تبا چغا نو ای تبا فریاد نکو اگئی تبا نداو پکار نکو. دا مسئلہ خو زمنگا و دا آغا پا منس کی دا جنگوا و پا دی مسئلہ زمنگ نا مکہ مکرمہ پاتی شوا ملاوی بابا گاندی زمنم بابا گاندی زمنم خودلتا دی دا بابا گانو لاس نرسی خودو چی خدایان دی خودو چی آلیہ دی. دعو اللہ مخلصین له الدین یو اللہ تبے چغکڑا اللہ زمن پہال و رحمی گی. نو دغا مسئلہ دا ما ینفع الناس دا سی شیدہ اصل نفع اصل خیر پدی کی دے ڈوڑے کا زڑوی کا سڑوی کا نیموی کا سپوروی کلوی او کلنوی تیرا بش تیری گی کا نا تیری ولستاسو پا کلی کی دا شپا ورس پا غریبانانو تیری گی پا عاجزانو تیری گی پا تنگدستو تیری گی پا کنڈو یتیمانانو تیری گی بی آئینی ہی آغسی سنگ چی پا مالدارانو دا ورزی شپی روانی دی داسی پا عاجزانو مروانی دی پا خیل انٹری کوٹی چی دا چاوی داغی جواندم تیری گی مرگ تا نزدیکی گی آج کچا جومپڑو دا خطو پا کوٹنو کی چوسی گی پاغیم اقسی تیرے شوی یو شانتش پا ورز دا کنا دا غم دا آغا سپکار دے چاگی کی کمپرومائز نشتا گزارا نشتا گنجائش نشتا اصل آغا دولت دے چی داغی نا بغیر نجات نشتا کامیابی نشتا خیر نشتا داغی نا بغیر خوشحالی و ہدایت دا اللہ قرب و جنت نشتا. آغا ما ینفع الناس آغا دا لا الہ الا اللہ مسئلہ. قل انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. اے حبیب اعلانو کا پخپل زبان اقدس
پخپل پاکا مبارک خلا لویا خبرا لویا خلا مزا کئی لویا خلا پخلو کی خلا مبارکا دا محمد الرسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم اور لویا خبرا پخبرو کی خبرا دا اللہ دا قل حبیب وائی بابستا پخلا زما قرآن زما د توحید بیان پکار دے اگرچہ دل تقل پایت کی نشتا لیکن توحید پا مسئلہ عام طور سرا حکم لفظ قل سرا قرآن ذکر کئی عام طور سرا قرآن دقسی وی دلتوی انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها اے حبیب فرمایا خپل امتیانو تا زما بندگانو تا ما تا دا حکم شوی دے زماموری ما زمملوکی ما زمحکومی ما زمخلوقی ما زمالک نیما زحاکم آمر نیما زمدعی نیما زدعی ما خلص ما دا خوپی خبر دا اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم انما امرتو ان اعبد رب هذه البلدہ ما تو حکم شوی دے چی زب عبادت و بندگی کوما خاص در رب دی کلی اگر رب حرمها چی دی کلی لے حرمت و عزت ورکڑے دے دی کلی بیزتی حرام کڑی دا خاص دا غرب عبادت و بندگی وکوما او مسلمانانو او غیرتیانو پختنو د فضل آباد دیر میدان اسیدن کو و شاب تاسو دا کلم اللہ پدی خست خست عالمانو پدی خست خست مدرسو آباد کا اس با بندگی د چا کوئے پابندی بد چاد قانون کوئے اعبد رب هذه البلدہ ددی کلی در رب مالک بندگی بکوما ددی کلی در رب د مالک د قانون پابندی بکوما کلچ زما د قام قبیلی رسم و رواج دا غرب د قانون خلافی زبر رسم پریدم در رب قانون بن پریدما زب غم خادے کی رواجونا نکوما دا اللہ بندگی بکوما دا رسول اللہ دا طریقی پابندی بکوما کوئے با شکر ادا کول پکار دی کناسی قیسی قطاری دی شکر ادا کول پکار دی ہاں پتا سو سزی مدارے دی خواہ د دې مدرسې غوندي د نعمت شکر داده چې د مدرسې نه چې کم تعلیمات الہیه کم فرامین نبویہ بیانیږي هغه به موږ بالکل پخپل ژوند کې پخپل ځان نافذو کداغي سره زما د کلی رواج ٹکراو کئی کہ زمان دا قام رسم مقابلہ کی ادریگی کہ زمان خیال و مفادات و دا مشر و دا کشر خبرہ مخی تو ادریگی ہر سا قربان قرآن پر خودولت تیار اعبودا اور ذکل کلویم عبادت وی قربانی دا محبوب پا منشا دا معبود ستوئی ډیری وګدي خبرې دي خو لنډو ما عبادت ستوي قربانی د محبوب په منشا د معبود آت المال على حبه عبادت دے آت المال
علی حبه عبادت دے ددی عبادت بدل جنت دے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون محبوب منی قربان کرے جنت نہ ملاویگی جنت دا پارا وسیلہ عبادت گرزیگی عبادت خو قربانی دا محبوب دا پا منشا دا معبود دا اے یو سورز عباد اضحیہ را روانا دا سو کرتا براق وی سو کرتا اضحیہ وی سو کرتا قربانی وی کوئے با انشاءاللہ کوئے با لسم ذل حجہ دلوی اختر روز ساروی با دا اللہ پا نم قربانوئے چالا چا اللہ توفیق ورکڑے دے قربانوئے با اللہ دی قبولیت را نصیب کی دا دا سارون نوا دا دا سارون نوا دا قربانی دا سارون نوا دا دا یو پلار او دا زوی قربانی وا بابا ابراہیم پخپل بچی اسماعیل چاڑا یخاو دے دا خو زما دا رب مہربان منان مہربانی وا چی د زوی پزای گڑ جنتی راغ انسان پزای ساروی تا خبر راو رسیدا دا دا اللہ مہربانی اس دا قربانی دا محبوب پا منشا دا معبود دیت عبادت وی آبود زب دا آغا عبادت کو زب محبوب قربانوم کہ زما زان محبوب دے پا اللہ قربان کہ کلے محبوب دے پا اللہ قربان دا اللہ پا دین قربان او کا اولاد محبوب دے دا اللہ پا دین قربان مالا یا رازی کبیا چرتا موقع و انشاءاللہ منگ با تفصیلی خبری کو زمان دا طول مشر و فخر حضرت شیخ صاحب خطیب صاحب دو گئے اللہ دی دی پا عمر کی برکت واچی اغیب انشاءاللہ قیمتی غور خبری کے بس Chance